حسن حسین بڑھوال زمانے کے پیدا رواں شمار ملے نہ علاوہ پہلا روان ہے یونس زہرا کو نے مولا حسن مصطفی ای ما صبر بیمار شو الی ہر نظر واجی نہ مولا امام حسین علیہ السلام بیمار شو اب ادے نہ سبھی روئی چھ لگا دی ہا دے وی یہ وجہ ہے کہ یورا کو بلے سکھا مولا حسن مصطفی نے دیویرا کو دعا کا سوال کیا اور حسن مصطفی او دی مو سرور سرا دے بیمار دے اتو سی جزاد بھی دریش بھی تو سر بشتار شو ای مو رور لکس حتمان سی سر دے لکھ وجود کی اتاکات پا بول شیو بیاد نسو تاکات شو دیئی تو سی کم پل امرو ہونی اینی ورکوالی حرات ہے حسن حسین ورکوالی حرات ہے اور حسن مصطفی او دیئی کم اکیت روانی اور رو بیمار دے اور زون دو رو بیشن بھی دین روزائی کی تعارف اہل بیت کو احفل زون نہ دے کر دے ایسا مولا علی زندہ مات کی تسی دکانوں نے سودا کوارا سے نئے بیشن دے تک ابرتا سو شو کر دے اچھو بیشن دے لے تک شہر مولا بیت مولا بنا دکان پر اگر دکان پر اگر دکان پر یعنی کسی کہ اوہ مسلمان سلوکی کی ماں کا مقا سلوک مستا ہوئی سی حسن و حسین خود جو نو دکھ رہی کچھو کیوں درے میں زی خزمان سیو کو حسن و حسین دن روان شو وہ دے خونی ملاو دی آئی ایسا مشکل تا پیش بسن دے گئی کہنا وہ دینے دروش ہوئی ارباو تا بدنے دروزے کی مخو بخشوئی کو مو پیجندوئی یا مدینے کے رسے سان چھوئے ہر سنگی مو پی جاندوئے یا یہ مو بلا پختر چوانا ہو کو صدا چھے شکر سے بہت لہر لگا چھے ندی یا یہ مو کو بھی دوشے تو آمی مشکل با سون چھے حاج تلوڑا کور تلوڑا دا اتوا کا سوانے نے خزر بیڑا دی رامو مدینے دا اندر تو دو اٹھو سے ساتھ دی چھے دا کو ملو چھے یہ آوان رسول مولانی کہی رات علی ابن ابی طالب علیہ السلام ملو چھو ادی نے مثلا نہ ہوگا دعا بڑا قرآن کو ڈیر خیصہ ہو وہ سکوڑی منہ کو بھی نہیں گی شپا مائیو دی مریضی مائیو دی اور وہ شوق کو اور وہ دیگر رسولی کو بھولی کی ہو سکی اگر وہ زمان دی خیل ہے والے دی دیر خوشوار شو اہل بیتو ایک پور کی درش پر درے مریضی کی ریگی مولا امام حسین ہوتے ہیں یہاں مان دی پر رب اختیوی صدا کہ ہر انسان ضروریات بھی تو ایک ایسا ضرورات دی دنیا پر ایک اخرات بڑھا آخاز مشکل کشوال آتا رہا دی چھے بھو بڑھا چھے بھو بڑھا امہ اخیری پر ہر روکی خب یا یقین دے در دا ہم نومیل نسو دے چھتن حسین آتا کہ یہ مجھ سے برا خطیب یا اہل بیت کو دار رہا یہ رزوائی بشتا ہے خدا کو دزوائی رو بھائی مولا حسین اما ماں کو سکا لسنے ہو چاہ پہ خدا تک مومین دزوائی بھی رہی و اہل بیت دور اور بوندی محرابون دی یہ اکور کی وصال کو یہ زائی بھی تفریلی کو نا دی پرگا دی پرگا خرچائی مولای کئی نوت بردوش کئی وقت وقت آرہا ہوں سے دور اندی پور کی بچائے پیدا ہو شکے اسلام مستحبات ہونا یہ مستحب ہوں گا دے سے بچائے کلا پیدا ہو شکے اللہ تب اسل ویر کرتے ہیں وہ بھی ایک خیر رکے آزان چپیر رکے یہ کما ملوی نہ مولا ایک اینوان کے دیور رکے اور آزان کو پر رکے ہوتا یہ کما دوئے کی بھی روا پشتو روحی خوشحال اس طرح کے در نبی مولا تھا مولا اہل بیت و دار برکات مولا خود زوائے روح میں نمائی تو بکی ایک دوا کی یہ نکاس خیران شروع خاصی تیب اور ملا دیکھو بچی کی سے عیب کی رہی شی مولا علی دلی مولا رو در شوری اکاس ہوتی مولا کہ دیکھو بچی کی سے
livello di comandante poi lì tu stai da mosciolami e lì tu stai a gibare ma ora la massima di chi cade ma ora di lì di mona ma chi cade la mora ma ora mona ma chi cade wahala wahala warasilu ma ora ali ricordo che ma ora sarà per che te chiasa di chi ti raga halato bandidere sarà ahala wahala warasilu e ora per Hussein la carne وهم طرابا حسين مقابلين للأخكار كبير نروح وعندما الأخكار ومشر قرد قرب ليزيد ريحيه مولا حسين أخبر رول لي على الدار ورورا دس ملوبيجي الأخكار ولا لك السرين وبوه لك على الدار دور بسرنا دوبو يركي بس قال لك يخور وبونا باشو مولا حسين ای ما باس او رماش کو در وای خور د وز خبر وی کوله ای وانا بل بل ساکینا ک جاوید ر کل شو بابا د ایتو کوم ول مون د کو بده وی کای ای روس ما در کای ما روس سب د کو وی خور د مولا حسین او بشی ریوان د ازو د شو جبل سی لی گلی مولا حسین اباس ای اباس او را سورا وسوان سرادی اغلو دا وویل او څو پورې درې وړې په پونه سامانه آسره ګره پورې زنوات نه مړېږي ګره پورې ته نه سر په ماس کوا مګه څه مړې شو وسوان مړې شو مولو دې ګرمه کې سفا کړې دې وسوان خو باندې لګي وو په اچا اے وسوان خو باندې وو په اچا ولې المنزو اخترا مولا حسین ودی اخبر المنزو کا زب اخبر المنزو کا خور ودی دا کله کې راشي زهرا زوی موجود به زبیر المنز وکم زبا دوست سه المنز کمم ایل المنز خاطر شو مولا حسین دو جنا نسپو شو لخکر دیار شو پر مخت و در آبوز و جنا جنا بیوانی مولا با تا حکم ده زدیار لخکر تو بید ده نپریگه ده مولا حسینی با جمله رو دویلا هور مورد نیو جارا مورد جنا زیر نیگینا اے مور ٹکی ہوئی دلو خور ہو جائی مولا سوا کا بیتا مور اور میں زہرا دے وہ کہتا ہے شیخ ابن مولا ہاں چوکڑی ہوئی وہ بزوا بشتن کڑے ہو مولا حسین ایک کو پیلیا رفریق دولا کربلا تر آخر ہو کربلا کی ومنا ورستا ہو بانچ میں لسم شمی بوندی پیسارا بشوا اهل بیت سره مولا حسین له کسره بجان کیږي یزید هم کومدار موت د حسین مرغلا له شام در واسه وي خو دې مذکرات تمام شو دې مذکرات تمام شو جان له سیو بل لاره نشته خو خبر ده حیران ده ایهور قربانه کربلا کی موجوده ده خور خپل خیمه ته راغلو نن درای وکه وړه لولې خیمه کې خور لري ناسته دی پلار نه پښتنه وکه لولې خور لري څنګه ناسته دی لور ته ځواب کې پلار پر شو باندې خو هغه کېږي چا د اهل بیت و حلاب نه ولیدلې سره خور باندې ناست دی لورې څه دې لیدلې دي تا ته څه خبره څه لیدلې دي لور دې بابا که په کې کې نه وانه ته وایم لور دې وایا لور دې بابا وګامز وګار په ژړتان شو مچولای مچولای کې د پوري لګې چې بیرې د مخې مو ته ورسېدا بابا ماشاءالله بیگرانه نوزا یه وقتی ماهر را بخیر است در
ya vadi parchi ni kama chole ka vidal karoshi abon se mohye eva vada bachana sajiradana me baba Sabemos que llegó a que su alegría se ha dado. Pero ya no se lo ha hecho de verdad.